ګلالۍ ماشومانو، خدای مو راوله ښه راغلاست. زما د دې دوو ګلالیانو سلامونه مو منئ. ته یم سلام دې راچوي. ښه، نن زه تاسو ته د یوې ښایستې تکې سپینې کوترې کیسه کوم. دا کوتره تر ټولو ښایسته وه، تر ټولو رنګینه وه. تکې سرې پښې درلودې، سره مشوکه یې درلوده. خو دا کوتره به ډېر ژر ژر ناروغه کېده، او چې ناروغه وسوه نو ټوخی به یې کېدی، داسې ټوخی به یې کېدی. مور به ورته ویل لورکۍ مې نظر کېږي، هر وخت ناجوړه یې، سپېلني ورته لوګی کړم. پوهېږې دا ولې ناروغه کېده؟ بیبو وایي دې شوخي کوله. نه، په شوخي خو سړی نه ناجوړه کېږي. نو ریزش به و، لالی وایي ریزش کېده. د دې ستونی به هر وخت درد کوي، ټوخی به یې کېدی. پوهېږې دا ولې؟ د دې بدن ته به میکروب ننوتی. میکروب پیژنئ؟ میکروب یو کوچنی خراب شی دی چې بدن ته مو ننوځي نو تاسې ناروغه کړي. کله چې به میکروب د دې بدن ته ننوتی نو د کوترې بدن به خپل ټول غړي خبر کړل. مغز به زړه ته وویل، وسږي ته چې هلئ میکروب راغلی دی، هلئ راسئ چې د میکروب سره جنګ وکړو، ځان جنګ ته تیار کړو. د کوترې مور به هر وخت دې ته ویل چې لورکۍ پرېوځه، استراحت وکړه چې جوړه سې. خو کوترې به خبره نه اورېده او شاوخوا به ګرځېده. دا نه پوهېده چې باید د خپل بدن سره مرسته وکړي. لالی وایي د بدن سره څنګه مرسته کېږي؟ کله چې میکروب ستا بدن ته ننوځي نو ته باید د هغه سره جنګ وکړې. بدن دې باید غښتلی یې. ښه، بدن چې دې غښتلی یې نو دا بیا جنګ کولی سي. بیبو وایي بدن څنګه غښتلی کېږي؟ چې تاسو آرام پرېوځئ ګلالۍ کوچنیانو، خوب وکئ نو بدن مو قوي سي، غښتلی سي. خو کوتره په دې خبره باندې نه پوهېده. دا به ګرده وخت ګرځېده او ګرځېده او ځان به یې ستړی کړي. ښه، په دا خاطر د دې ناروغۍ اوږده کېده. یوه ورځ چې دا ناروغه وه نو د دې انا د دې کور ته راله. انا کوترې ته وویل چې ته ناروغه یې، خپل بدن ته غوږ ونیسه. کوترې وویل بدن ته غوږ ونیسم؟ دا څنګه؟ انا وویل هو، ستا تبه ده، ستا سره ایښولې تبه ده. کله چې ستا بدن ناروغ وي نو بدن تا ته نارې وایي چې پرېوځه. کوترې د انا خبره دا ځل واورېده او کرار پرېوته. مور ته اوده شوروا او ډېرې اوبه ورکړې. اوبه هم مرستې کوي ښه چې ناروغه یاست. بس دا کوتره چې پرېوته بدن خپل ټول قوت راټول کوي او د میکروب سره یې جنګ شروع کوي. سبا سهار میکروب تښتېدلی و، کوتره روغه وه. بیبو وایي کوتره راولاړه سوه. نه، کوترې د انا خبرې ته غوږ ونیوی. میکروب تللی و خو بیا هم تبه یې نه وه ښه، خو بیا هم دا پرېوته او لا ولاړه نه سوه. ښه، نو دغسې خبره وه او کوتره ګلالۍ جوړه سوه، جوړه روغه سوه. سپینه کوتره بیا ژر ژر نه ناروغه کېده. نو ګلالۍ ماشومانو تاسې هم که خدای مه کوه ناروغه سئ نو آرام کرار استراحت وکړئ، پرېوځئ او مه ګرځئ. دا وه د نن کیسه. اوس راځئ چې تاسو ته او کوترې ته للو للو وایم. نو ټینګ غوږ ونیسئ، آرام کښېنئ. ښه، للو للو للو، خوب دې درسي تر لیمو. ګلالیو ماشومانو خبره واورئ د مشرانو. آرام پرېوځئ، منډه مه کړئ، د ریزش علاج به وکړئ. للو للو للو، خوب دې درسي تر لیمو.